رنزور زد امت لر دوا ور پلر با درحم پدر مل بندی شفا ور پلر با درحم پدر مل بندی شفا ور پلر با رنزور زد امت لر دجوان لا درحم پدر مل بندی شفا ور پلر با درحم پدر مل بندی شفا ور پلر با بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خبرونې موضوع د الله پاک د کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د تعلیماتو پابندی او بل دا چې د بدعتونو نه ځان ساتل او کوم تاکیدات چې په دې باندې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم کړی دی. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام له وفات نه وروسته هغه د الله کلام چې په محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې نازل شوی دی او د رسول الله صلی الله علیه و سلم احادیث او د هغه لارښوونې په دې دنیا کې د هدایت سرچینه او د هدایت مرکز دی. د رسول الله صلی الله علیه و سلم له وفات نه وروسته د الله کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ارشادات او احادیث په دې دنیا کې د هدایت چینه او مراکز دی. او دا داسې دی لکه ګویا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم قائم مقام وي او د امت کامیابی، د امت سرفرازی او د امت اصلاح هغه صرف دې سره تړل شوي چې یو سړی د الله د احکامو مطابق، د الله د کلام موافق او د رسول الله صلی الله علیه و سلم د ارشاداتو لارښوونو موافق عمل وکړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم په دې لړ کې خپل امت ته په مختلفو عنوانونو سره هدایت او خبرداری ورکړې ده. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل امت ته د ګناهونو او د بدعتونو نه د ځان ساتنې لپاره ډیر زیات تاکید فرمایلی. وړاندینی امتونه الله د دې وجې نه ګمراه کړل، هغه د دې وجې نه ګمراه شول چې دغه ګناهونه او بدعتونه هغوی خپل دین ګرځولی و او هغه ته د دین رنګ ورکړی و. اوس به د رسول الله صلی الله علیه و سلم ارشادات په دې هکله باندې واورو. حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت کوي، فرمایي عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة رواه مسلم. حضرت جابر بن عبدالله در رسول الله صلی الله علیه و سلم نروایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د خطبه په دوران کې او فرمایل چې اما بعد، د خطبه په دوران کې او فرمایل چې لټول نه ښه خبره او ښه کار د الله کتاب دی. فإن خیر الحدیث کتاب الله، د ټول نه ښه خبره هغه د الله کتاب دی او لټول نه غوره طریقه هغه د الله د رسول د محمد رسول الله طریقه ده او د ټولو نه خراب کار هغه کارونه دي چې هغه په دین کې نوی راوستلی شي او هر یو بدعت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې گمراهی ده. د ټولو نه خراب کارونه هغه دي چې په دین کې راوستلی شي، یعنی بدعتونه، نو دا بدعت دی او بدعت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دا گمراهی ده. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ارشاد د جوامع الکلم نه دی، په ډیرو لږو الفاظو کې امت ته هدایت ورکړی چې تر قیامت پورې په نیغه لار د پاتې کېدو او د گمراهۍ نه د بچ کېدو دپاره د رسول الله دا حدیث کافی دی.
دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نه هغه ارشاد دی چې دا جوامع الکلم دی. خو له بده مرغه چې نن په موږ خرافاتو بدعاتو کې نښتي یو، هغه ته هم د دین رنګ ورکړی او په خپل ګمراهي باندې په خپل هغه باطله طریقه باندې موږ داسې کلک یو چې بیا د ځان نه جوړ شوي عقلي دلایل هم وړاندې کوو. او حال دا چې رسول الله وایي و شر الامور محدثاتها و کل بدعت ضلاله، دا د محمد رسول الله کلام دی. د عقایدو، د اعمالو، د اخلاقو، د جذباتو او د نورو په باره کې چې انسانانو ته د کوم مثبت یا منفی هدایت ضرورت دی، یقینا د الله کتاب او د محمد رسول الله سنت او د محمد رسول الله طریقې د هغه دپاره کافي دی. که هغه ستا اعتقادي مسایل وي، که ستا معاملات وي، که ستا دیانات وي، که اخلاق وي، که هغه په مثبت انداز کې وي او که هغه په منفی انداز کې وي، د ټولو لپاره د الله کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او طریقې کافی دي. نو چې کله د الله کلام او د محمد رسول الله ارشادات دې دپاره کافی و، نو له دینه پس د ګمراهي صرف یوه دروازه پاتې کیږي، او هغه دا چې الله او رسول صلی الله علیه وسلم کومې خبرې د دین نه دي ګرځولي، هغه له دین هغه ته د دین رنګ ورکړی شي. چې ستا ټولو ضروریاتو لپاره د الله کلام او د رسول الله احادیث کافی ول، نو صرف دلته د ګمراهي یوه لاره پاتې ده، هغه دا چې کومه خبره الله او د الله رسول نه ده کړې، هغه ته د دین رنګ ورکوي او د خپل مذهب یې ګرځوي او په دین کې شامل کوي. او همدارنګه چې په دین کې شاملوي، سره سره د دې هغه د الله سره د نزدیکیت، الله سره د قرب او د آخرت فایدې او د هغه دپاره د آخرت د فایدې دپاره ته وسیله هم ګرځوي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. تاسو نن فکر وکړئ چې څومره خرافات نن زموږ په ټولنه کې روان دي، څومره بدعات دي نن زموږ په ټولنه کې. که هغه سراسر موږ وسنجو، هغه به د الله کلام سره به هم تعلق نه لري. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لارښوونو په ارشاداتو کې به هم هغه پیدا نشي. همدارنګه د امت د مجتهدینو او د فقهاو امامانو په لارښوونو کې به هم پیدا نشي، خو هغه باندې به موږ ټینګار کوو، هغه ته به هم د دین رنګ ورکړی او همدارنګه هغه به د خپل د آخرت د نفع دپاره موږ وسیله ګرځوو. استغفر الله، الله دې په موږ رحم وکړي. مشرکینو نه به چې کله پښتنه وشوه چې تاسې د بوتانو عبادت ولې کوئ، نو هغوی ویلې چې عبادت د بوتانو موږ ځکه کوو چې دا عبادت د بوتانو موږ الله ته نږدې کړي. نن ورځ هم په ټولنه کې خرافات دي، بدعات دي، شرکي عملونه کوي دې دپاره او دا ځان دپاره اجر و ثواب ګڼي. زه به په مختصره توګه تاسو قدرمنو اوریدونکو ته ووایم، زیارت ته ځي، د زیارت دروازې ښکلی، هلته جنډې بندی، د هغه ځای نه مالګه راوړي او هغه ځای نه خاوره راوړي، هلته نظرونه کوي. دا ټول د دې لپاره چې زه الله ته نږدې شم، په آخرت کې ترې نفع واخلم. او دا غریب، دا بیچاره، دا عاجز د دې نه خبر نه ده چې دا ګمراهي ده او دا د دین نه اوباسي. د دین غل او د دین ډاکو شیطان د ټولو نه خطرناک چال همدا دی. مخکینی امتونه شیطان ټول په دغې طریقې سره ګمراه کړل. د مختلفو امتونو په مشرکانو کې بت پرستی، په عیسایانو کې تثلیث، یعنی هغوی درې خدایان منل، او د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام اهمیت او ولدیت او د کفاری عقیده او د خپل پیران او د خپل مشران ارباب من دون الله نیول، چې ویلې دا پیران نعوذ بالله دغه زمونږ خدایانم دی او هر څه هم دی. نو شیطان چې د دین غل او د دین ډاکو دی، مخکینی امتونه ټول په دغه باندې ګمراه کړل. یعنی هغو عملونو ته هغوی وهڅول چې هغه د الله په کلام کې بنول، د رسول الله په احادیثو کې بنول، خو هغو خلکو د خپل دې خرافاتو ته د دین رنګ ورکړی و او د خپل د هلاکت او د بربادیت وسیله یې وګرځوله. او حال دا چې الله رب العزت د احبارو د رهبانو په حق لباندې چې څه توضیح په خپل کلام کې کړي، هغه علماو ته ډیره ښه معلومه ده. نن هم په نامه ځینې جعلي او جاهل پیران هم شته چې هغوی به د الله د کلام نه اصلا آگاه نه وي، په هغه کې به څو پوهاوی هغو لپاره نه وي، د رسول الله د ارشاداتو نه به هم آگاه نه وي او په هغه کې به پوهاوی نه لري، خو خلک به برزي بدبخته د هغه پښې او د هغه لاسونه به ښکلوي او په سلو خرافاتو او بدعاتو کې به دا قوم غورځولی او د هغو عقیدې به یې خرابې کړي وي. نو دا د شیطان چال دی چې په دغو خرافاتو او بدعاتو باندې انسان
د شریعت او د دین مستقیم لارینه نیغ لارینه ان منحرف کوي او د هغه هلاکت کوي ته وغورځي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا منکشف شوی وي چې په مخکینی امتونو کې چې کومه گمراهی راغلی وي هغه به ټول ستا په امت کې هم راځي. په مخکینی امتونو کې چې کومه گمراهی راغلی وي هغه به ټول ستا په امت کې راځي. نو له دې وجه نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو وعظونو کې په خپلو خطباتو کې څو واره رسول الله دا خبرداری ورکړې ده چې صرف د الله د کتاب او زما د سنتو اتباع کوئ، صرف دا حق او صرف دا هدایت دی. او رسول الله وایي چې په دې کې کامیابی او په دې کې خیر دی. او رسول الله په دې تاکید کړی چې تاسو د محدثاتو او د بدعتونو نه د ځان او د دین حفاظت وکړئ. بدعت که هر څه په ظاهره سره ښکلی معلومیږي خو په حقیقت کې هغه صرف ضلالت او صرف هلاکت ده چې انسان هلاکوي. او د محمد رسول الله دا مبارک ارشاد چې ما تاسو ته ولوستو چې رسول الله د جمعې په خطبې کې بیا به بیا ویلو، دا هم پیغام دی او دا خبرداری پکې راکړ شوی ده چې د بدعتونو نه تاسو ځان وساتئ. نو قدرمنو اوریدونکو، زما مسلمانانو ورونو او خویندو، هر عمل چې په دین کې کوئ هغه لپاره اصل د الله په کلام کې غواړئ، هغه لپاره دلیل د رسول الله په احادیثو کې غواړئ، هغه لپاره اصل د خپل فقهاو او مجتهدینو په اقوالو کې وغواړئ. او د هر جاهل او د هر ناپوه په خبره باندې تاسو هیڅکله عمل مه کوئ. هر څوک چې هر څه تاسو ته وایي د هغه په مقابل کې تاسو د دین نه دلیل وغواړئ. خدای مکړه داسې نشو چې په دنیا کې به مسلمان یو، د خپل خرافاتو او بدعاتو لپتبم د دین رنگ ورکړی او په آخرت کې به الله د مشرکانو په صف کې حشر کړی. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. او زه د خپلو علماونه، د خپل اساتذونه چې زموږ سر او سترګې دي، دا هیله لرم، ډیر په ادب سره د هغو نه دا خواست کوم چې د دې خرافاتو په مقابله کې باید هغوی مبارزه ورکړي. کم بدعتونه او کوم ناوړه رسمونه او رواجونه چې نن ورځ زموږ په ټولنه کې رایج دي او خلک یې ګمراهي طرف ته هڅولي دي، د هغو نه دې خلک آګاه کړي او د الله د کلام په رڼا کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې دې هغو ته دلایل وړاندې کړي، تر څو چې دا مظلوم ملت او دا رعیت چې زموږ مسلمانان ورونه او خویندې دي، د دې ګمراهۍ نه بچ شي. دا مسؤلیت د علماو دی. او که په ټولنه کې زموږ یو پوه سړی په خپله په بدعت باندې ټینګار کوي او په هغه باندې پښه ایښي وي، نو تر آخرت ورځې پورې چې څومره کسان په هغه باندې عمل کوي، د هغو ګناه به هم دغه کس ته وررسول کیږي چې دای نه منع کوي او په دې باندې ټینګار کوي. نه راشه د چا نه ویره مه کوه، ویره نه د الله نه وساته. د الله رسول خلکو ته دین بیانوه، هغو ته خلکو جادوګر ویلې. د الله رسول خلکو ته دین بیانوه، هغه ته مجنون ویلې. د الله رسول خلکو ته دین بیانوه، هغه ته ساحر او شاعر ویلې. خو هغوی هیڅکله په دې باندې مایوس مشه، نو د هیڅ نوم نه مه هیریږه چې ستا په وینه باندې تمامیږي. خلکو ته دین بیان که، هغه دین چې الله ویلی، هغه دین چې رسول الله ویلی، او هغه خرافات او بدعات چې نن په ټولنه کې رایج دي، د هغو په مقابل کې سخته مبارزه وکړه چې د الله په مقابل کې ته مسئول نه وي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. د زړونو قساوتې خدای ورځ په ورځ زیاتېږي، مرض د ګناهونو یې په ټول بدن خوریږي، درمان ته اصلاح بلا رضا ورکړه ربا، درحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا، رنځ د امت لره دوا ورکړه ربا، درحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا، درحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. په دې هیله چې تاسو تر دې دمه زموږ ملتیا کړی وي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ارشاد مبارک آخری جمله داده چې کلو بدعتین دلاله. اوس موږ پوښو په دې باندې چې بدعت څه سیز دی. آخری جمله د رسول الله د ارشاد داده چې کلو بدعتین دلاله، هر یو بدعت گمراهی ده.
نو زمنګ د احادیث علما وو، د رسول الله د احادیث علما وو، او لوی لوی محدثینو د بدعت اصلي معنا هغوی د نظر لاندې ساتلی، او دا یې ګڼلی دي چې هر هغه کار بدعت دی کوم چې د محمد رسول الله په زمانه کې نه و او په قرآن او احادیث مبارک هم ذکر نشته، نو هغه بدعت دی. کولی شي علما کرام فیض الباری، فتح الباری او فتح الملهم ته مراجعه وکړي. نو زمونږ ډیرو لویو علماو محدثینو د بدعت دا معنا کړې ده چې هر هغه کار بدعت دی کوم چې د رسول الله په زمانه کې نه و او په قرآن او حدیثو مبارکو کې هغه دپاره کوم حاصل نه وي، دا بدعت دی. دا تعریف خو هغوی وکړ. خو بیا هغوی ولیدل چې داسې ډیر کارونه دي چې هغه خو نه د رسول الله په زمانه کې و او نه په قرآن او په احادیثو کې د هغه ذکر شته، ولی دینی لحاظ سره هغه ډیر ضروري دي. ځینې داسې کارونه یې ولیدل چې په دینی لحاظ سره ډیر ضروري دي، خو هغه د پاره اصل نه په حدیثو کې شته، نه د الله په کلام کې شته، او نه د رسول الله په زمانه کې ول. مثلا په قرآن مجید باندې اعراب لګول، هغه ته زور ورکول، زیر ورکول، پیخ ورکول، شد ورکول، مد ورکول، همدارنګه فصل و وصل. هغه علما و چې بلاغت لسته هغه په دې باندې پوهیږي. وقف و غیره علامتونه چې عوام الناس د الله د کلام پاک تلاوت په صحیح توګه باندې وکړي، همدارنګه د حدیث او د فقه تدوین او د کتابونو د تألیف او د ضرورت مطابق په مختلفو ژبو کې په دینی موضوعاتو باندې د کتابونو لیکل او چاپ کیدل، او د دینی تعلیم د پاره مکتبونه او مدرسې جوړول، دا ټول هغه سیزونه دي چې ظاهره ده چې د رسول الله په زمانه کې منول او په قرآن او په حدیث کې هم د دې ذکر نشته، او حال دا چې دې ته علما او بدعت نه دي ویلي، او دای ناجائز هم نه دي ګرځولي، بلکې د دین ضروري خدمات او د اجر و ثواب موجب ګڼلی دي. نو هغه تعریف چې دې علما او دې محدثینو د بدعت د پاره کړی، دا خو ټول په بدعت کې شامل دي. که هغه موټر دی، که هغه تیاره ده، که هغه برقي تارونه دي، که ټیلیفون دی، که موبایل دی، نو دا ټول بدعت دي. چې بدعت شو نو دې استعمال به ناجائز وي، او حال دا چې دا خبره غلطه. نو د دې مشکل د حل کولو دپاره بیا دغه محدثینو او شارحینو ویلي چې د بدعت په دوه قسمه دی. قدرمنو اوریدونکو، خصوصا علماو کرامو، دې خبرو ته به ډیر زیر کیږئ، ډیر په دقیقه به متوجه کیږئ او خپل مطالعو ته به ادامه ورکوئ. نو د دې مشکل د حل کولو دپاره بیا شارحینو او محدثینو لیکلي چې بدعت په دوه قسمه دی. یو بدعات بدعات حسنه ده، او بل بدعات بدعات سیئه ده. یعنی یو هغه بدعات ده چې د کتاب او سنت او د شریعت د اصول خلاف وي، نو هغه بدعات بدعات سیئه ده او گمراهی ده. او دویم قسم بدعات هغه ده چې هغه د قرآن او حدیث او د شریعت له اصول نه خلاف نه وي، بلکې د هغه مطابق وي، او دته بدعات بدعات حسنه وي. دا د دې شارحینو او د دې محدثینو قول ده. نو دوی وای چې په قرآن مجید باندې اعراب لګول، د فصل او وصل یا نور علامتونه، د حدیث او د فقه تدوین، او د ضرورت مطابق په مختلفو ژبو کې د کتابو ترجمه کول، او په دینی موضوعاتو باندې د کتابونو لیکل او چاپ کول، او همدارنګه د مدرسو او د مکتبونو جوړول، دا ټول د بدعت حسنه لدلی ندی. او همدارنګه د نوي ایجاداتو استعمالول، هغوی وچ هم بدعت حسنه دي، ناجائز نه دي، بلکې جائز او مباح دي. دا د هغو علماو قول دی چې کله دا کارونه ولیدل، نو راغله بدعت په دوه قسمه تقسیم کړه. لکن محققین علما، هغه کسانو چې په احادیثو باندې تحقیق کړی، هغوی د دې بره ذکر شوی تشریح سره چې بدعت دی په دوه قسمه وي، یو بدعت حسنه او بل بدعت بدعت سیئه، د دې سره متفق نه دي، بلکې دا ډیر په کلکو الفاظو او په کلکو دلایلو سره رد کوي. نو زموږ محققین علما، هغوی د بدعت تقسیم نه مني چې بدعت دی په دوه قسمه وي، چې یو بدعت بدعت حسنه او بل بدعت بدعت سیئه، بلکې چیرته چې بدعت دی هغه بدعت بدعت سیئه دی. ده هغوی وینا ده چې ایمان، کفر، مون، زکات و غیره و پشان بدعات هم یو خاصه دینی اصطلاح ده. ده دیو بدعات هم یو دینی اصطلاح ده، بلکه مراد ده بدعات نه هر هغه کار دی
کوم چیته چې دینی رنگ ورکړی شي او هغه په دین کې داخل کی او حال دا چې د دین نه نه وي. مراد د بدعت نه هر هغه کار دی چې هغه ته دینی رنگ ورکړي او په دین کې داخل کړي. اکه هغه هر څه عمل وي او د دینی عمل په شان وګڼلی شي، لکه څنګه چې په دینی عمل کې یو انسان د الله نه اجر و ثواب غواړي، په دې کې هم د الله نه اجر و ثواب غوښتنه کوي. او حال دا چې په شریعت کې هغه د پاره څه دلیل نه وي، نه د کتاب، نه د سنت، نه د قیاس، نه د اجتهاد او نه د استحسان، او په شریعت کې مردود وي، دې ته بدعت ویلی شي. او داسې له بده مرغه چې ځینې ډېر کارونه موږ وینو. نو زمونږ د محققینو علماو د تعریف نه چې کوم تعریف اوس د بدعت دپاره وکه، د نوو وسایلو استعمالول چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نه ول، او همدارنګه ځینې نورو اسبابو استعمالول، هغه د بدعت په دایره کې نه داخلیږي چې هغه ته بدعت بدعت حسنه ووایي. او همدارنګه چې په کومو زمانه کې د دینی مقاصدو د تحصیل او د تکمیل لپاره کومه نوې ذریعه استعمالولی شوې، هغه هم د بدعت د دې تشریح نه خارج دي او د بدعت په دایره کې داخلي نه دي. لکه په قرآن مجید باندې اعراب لګول چې عوام صحیح توګه باندې تلاوت وکړی شي، او د حدیثو د کتابونو مرتب کول او د هغې شرح لیکل او د فقه جوړول او په مختلفو ژبو کې د ضرورت مطابق په دینی موضوعاتو باندې د کتابونو لیکل او د هغو چاپ کول او د دینی مدرسو او د مکتبونو جوړول، دا ټول سیزونه هم د بدعت د دې تشریع به بنا د بدعت په دایره کې داخل نه دي. ځکه دا سیزونه که د محمد رسول الله په زمانه کې نه ول، لکن کله چې د دینی علم د تحصیل او د تکمیل لپاره دا ضروری شول، نو شرعاً دا مطلوب شول. نو موږ بدعت هغه شي ته وایو چې هغه د دین نه نوي او هغه ته دینی رنگ ورکړی شي. نو که دا کارونه د رسول الله په زمانه کې نه ول، خو د دینی علم د تحصیل او د تکمیل لپاره دا ضروری شول، نو چې ضروری شول شرعاً مطلوب شول. لکه اودس کول د شریعت حکم دی، لکن کله چې د اوبو تلاش یا د څا تلاش یا د هغه ویستل ضروری دی، نو هغه هم شرعاً واجب شول. تا باندې واجب ده چې د اوبو تلاش هم وکړي. د دین او د شریعت دا پاخه اصول دي چې د فرض او واجبو د ادا کولو لپاره کوم سیزونه چې په کار وي هغه هم واجب وي. د فرض او واجبو د ادا کولو لپاره چې کوم سیزونه په کار وي هغه هم واجب وي. نو نن ورځ له بده مرغه چې ځینې خرافات، ځینې شرکیات او مزخرفات په دین کې راایستلی دي او هغو ته د دین رنګ ورکړی او هغو ته بدعت حسنه ویلی دي، الله دې په موږ باندې رحم وکړي. انشاءالله د بدعت په مسله باندې به په بله خپرونه کې هم وغږیږو. قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ م نیکمرغه. پاک الله مو مل شي. لا هدای مسلم امت د جرم سمندر کی، شیطان یې ټیل وهي موج ته راښکیل د لوی خطر کی، خلاصون ته یې کشتۍ سمون هدا ورکړه ربا، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا، رنځور زړه د امت لره دوا ورکړه ربا، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا، د رحم په درمل باندې شفا ورکړه ربا، وصلي او وسيلين دا عمل دي تشلاسونا، وصلي او وسيلين دا عمل دي تشلاسونا، دخمن زكا لها رخوا افريكان دي ارغلونا، دخمن زكا لها رخوا افريكان دي دخمن زکان هر خوا افریکان دیر غلونا، پوچم تخبل نصرت دور فکیا ورکل ربا، در حم پو در مل باندی شفا ورکل ربا، رنزون رد امت لرا دوا ورکل ربا، در حم پو در مل باندی شفا ورکل ربا، در حم پو در مل باندی شفا ورکل ربا،
شدد د زمانی جوړ عیسیان دی جنتونا لبدو خواهشات وی تعبیر دی نعمتونا لبدو خواهشات وی تعبیر دی نعمتونا وزر د جبرائیل باندې سزا ورکړه رب درحم په درمل باندې شفا ورکړه رب وزر د جبرائیل باندې سزا ورکړه رب درحم په درمل باندې شفا ورکړه رب رنزور زد امت لرا دوا ورکړه رب درحم په درمل باندې شفا ورکړه رب درحم قدر مل بند شفا و قربا لار خودی دی رحزن پلار روان د بی خبارا لار خودی دی رحزن پلار روان د بی خبارا سپو کی د توفان درمی گردب د بی گزارا حمدی تا اجابت تا دی دعا ورکر رب درحم قدر مل بندی شفا ورکر رب حمدی تا اجابت تا دی دعا ورکر رب درحم قدر مل بندی شفا ورکر رب درحم قدر مل بندی شفا ورکر رب رنزل زد امت لرا دوا ورکر رب درحم قدر مل بندی شفا ورکربا درحم قدر مل بندی شفا ورکربا درحم قدر مل بندی شفا ورکربا